ګوره موږ تاسو وینو ګره نن سبا په دې پاکستان کې چې ګورې ګنه نو هر چا سره هغه بالونه دي کلیکر شته چا سره ګنه وړه ته دا شی هر چا سره دی. تاسو بدل دا پاکستان د څنګه راغی د دې په باره کې شپږ میاشتې مخکې یو کویټه کې یو صحافیونو هغه د دې په باره کې یو راپورټ جوړ کړی و او هغه شایع کړی و. د کویټې نه بعد دا شی بیا کراچۍ ته ورسېده او د کراچۍ نه چې دی نو دا په ټول پاکستان کې خور شو. اوس د دې مونږ ته پته نشته چې دا څنګه راورسېده دلته. هر ځای کې چې ګورې ټکه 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 زمونږ پښتانه ورته ټکاټک وایي. د دې صحیح نوم چې کوم دی نو دا کلیکر نوم دی. د کلیکر ټوای دی ته وایي کلیکر ټوای. دا 1960 په دهایه کې دا یهودیانو جوړ کړی دی. په 1968 کې دا جوړ شوی دی په امریکا او یورپین ممالکو کې. هلته چې کله دا جوړ شو نو دا رورو مشهورېده، خلکو به دا لوبه کوله، دا رورو مشهورېده په مزه مزه باندې. نو دا په 1970 کې دا په ټول یورپ کې دا شی مشهور شو. چې کله دا شی مشهور شو په یورپ کې نو بیا د دې په 1971 کې داسې څلور واقعات مخې ته راغله، څلور خطرناک واقعات چې هغې مجبوره شو چې په دې څیز باندې پابندي ولګوله. او هغې چې کله اجازت ورکړو که نه نو دا بالونه نه دي، دا خو د پلاستیک دي دلته که نه. هلته به دا د شیشې نه جوړېدل، شیشه به وه ده او د دې به باقاعده خپلې لیبارټرۍ وې هغه به پکې چک کېدله چې دا شیشه به جنګېدو سره ماتېږي خو نه، دا تار چې کوم دی دا به باقاعده چک کېده چې دا داسې سړی جنګوي چې دا شلیږي خو به نه. نو دا به چک کول. نو په هغې کې چې څومره هغه ټایم د دې د جوړولو فیکټرۍ وې صرف یو فیکټري داسې وه چې د هغې کار چې و هغه معیاري و، شیشه به هم صحیح لګوله او دا تار به هم صحیح لګو، دا به شلېده نه. د هغې باوجود هم د دې په 1971 کې داسې واقعات مخې ته راغله که نه چې په دې باندې په یورپ کې مکمل پابندي ولګېده. او عام پولیس څه کوي چې خفیه پولیس به هم دې پسې ګرځېدل، چېرته چې بیا ټک اورېده دې پسې به تلله وه، هلک به و غټ به و وړوکي به و هغه به یې ګرفتارو باقاعده. د دې نقصان څه دی؟ دا چې سړی داسې داسې کوي که نه د ماشومانو دا ډاکټران وایي چې دا هډوکي د ماشومانو دا مکمل ختموي. یو خبره. دویمه خبره دا ده چې دا کله ناکله دی داسې داسې کوي که نه نو یا په خوا کې ماشوم سره په مقابله شوي، یا کله ناکله داسې شي چې ټس شي دې ځان له دا پوزه ووایي، د پوزې د هډوکي په دې باندې ځان له مات کړي. او هلته کې په د دې څیزونو د وجې چې هغه به چونکې د شیشې و درانه به و نو د هغې به ورته نقصان ډېر و. بیا هلکانو دا استعمالول دا به ورسره جیب کې و، دا خو چونکې دې ته ویلی شي کلیکر ټوای، دا خو ټوای ویلی شي کیلونې ته، د کیلونې په طور به استعمال نو هغې سره به په جیبونو کې پراته وو، په جیب کې به پراته وو. هغې به چې کله به په خپل منځ کې به جګړه شوه نو دا به راوباسل او بیا به یو بل داسې وخه. نو چې یو بل به یې وخل نو هغه خو به اکثر د شیشې وو، نو چې دا سر به یې پې چاله وو که نه نو هغه نه به دا سر به یې ول اکثر په هغې باندې دوه ځایه کړی. نو په دې باندې به بیا وارداتونه کېدل. نو یهودیانو دا څیز راوباسه او هغې استعمال که په خپل دغه کې چې کله نقصان مخې ته راغی نو په دې باندې پابندي ولګېده. نو دا څیز چې کوم دی یهود او نصارا چې کوم څیز راوباسي که نه نو هغه زمونږ پاکستان ته دومره په تیزۍ کې راشي او دومره په تیزۍ کې مشهور شي که نه. او خاص کر د جشن ازادۍ پروازو کې، دا مخکې د جشن ازادۍ پروازو کې به سره دومره غټې غټې باجې وي او هغه باجې چې کوم ځای به یې کتل بس دا پونګار به د خلکو نه به یې دا مازغه راواچول. او اوس دې کال دا ټکه ټکه چې کوم ځای ګورې سړی ودم شي په مزغو کې دا ټکه ټکه کېږي د دې د وجې نه. نو دا چې څومره چا سره دي د چا بچي استعمالي هغه ټولو نه دا څیز واخلې، دا د یهودو او نصارا یو ایجاد دی او دا زمونږ د بچو دپاره ګوره پیداناک نه دی. ګوره دا کیل چې کله روزي داسې یو لوبه نو په هغې کې فقها فرمایي چې د هغې جسم ته څه د هغې فایدې فرض که ګوره خلک وایي په دې باندې اعتراض کوي چې دا کرکټ هم یهودیانو روح کې دی او دا لوبې هم نور یهودیانو روح کې، بیا د مسلمانان ولې کوي؟ نو په هغې کې مسلمانانو ته جسم ته ورزش ملاویږي، فایده ملاویږي. نو د هغې د وجې نه فقهاو اجازت ورکړی دی چې خیر دی دا دی دا خلق کوي دا لوبې چې څه ناجایزه جامې پکې ناجایزه ني، عورت پکې نه ښکاري، څه ناجایزه شرط پکې ني، نو خیر دی د جسم ته د پیدا ده نو دا د خیر دی دی کوي. او داسې څیزونه چې د هغې
انسان ته نقصانی او پیدا ني نو دا غوړغي ناجایز ویری دي ته ناجایز ویری چې دا به تاسو نه استعمال او دا ناجایز دي صحیح ده کنه ان شاء الله نو چې چا سره دي او سوکم دا قسمه سيزونه استعمالي کنه نو د دینه غوړ تاسو اجتناب وکړو دا سيزونه مې استعمالوي دا چونکه د يهود او نصارا جوړ شوی سيزونه دي کې ګناه ده صحیح ده کنه ان شاء الله